أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب الشاكرين قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الحياء من الإيمان. دوستان عزیز، سامعین کرام، زیو زل بیا تاسو په خدمت کې حاضر شوم. لکه څنګه گذشته درسونو کې ما عرض کړو، ځنې خلکو ذهن کې اوس هم دغه خبره شته دی څه کیدای شي امام ظهور وکي، امام ته مو کمره تیاره کوم، کیدای شي امام ظهور وکي، امام ته مو کلی تیار کوم، کیدای شي امام ظهور وکي، امام ته مو یوه کمره تیاره کوم، یو ښه ګاډی به امام ته ضرورت وي. خو نه دوستان عزیز، امام ته نه د ګاډي ضرورت شته، نه د ښې کمرې ضرورت شته، نه د ښه کور ضرورت شته، بلکې که امام ته ضرورت دی هغه د ما ته د بدن ضرورت دی. ما ته پکار دی دې زمانې کې څنګه هر یو جوان دی هغه پکار دی د خپل شپږ فوټه بدن کې پکار دی تبدیلی راولي څه امام ما ته د بدن خریدار جوړ شي. ما ته که نور هر څومره تیاري کوو نور هیڅ شي خریدار ما ته امام نه جوړېږي. امام که چېرې غواړي څه انسان خپل ځان خریدار امام جوړ کې نو بیا ته خپل د شپږ فوټه بډیه کې انقلاب راولا، تبدیلی راولا. ما ذکر کړی و چې امام ته رسېدو دپاره چې امام ته تیاري وکړې، امام ته ځان تیار کړې. ټولو نه اول صفت، ټولو نه اول سټیپ څه کوم دی؟ هغه د خپل سترګو کې حیا دی. انسان پکار دی خپل ځان کې حیا راولي، لکه څنګه د پیغمبر اسلام یې څه الحیاء من الایمان، حیا څه کومه دی دا د ایمان جز دی. جز ویلې څه که چېرې حیا انسان کې نه وي د هغه انسان ایمان نشته دی. دې وجې نه حیا دومره ضروري دی. لکه موږ ته تاریخ کې میلویږي څه حضرت موسی علیه السلام سره کله مصر کې هغه سړی مړ شولو نو هغه بیړې بیړې سره شپې شپې باندې مصر نه ووتلو. درې شپې درې ورځې چې کله حضرت موسی علیه السلام مزل وکړو نو هغه مدائن ته ورسېدو. مدائن کې د ګوري څه ټول خلک د مالونو نه اوبه یوه کوهي باندې ورکي، خو دوې وړکي هغه سیډ ته ولاړې دي خپلو مالونو سره. کله ټول خلک هغه وګوري هغه وکسي موسی پیغمبر د وړکو ته تاسو ولې سیډ ته ولاړ یو؟ هغه د ورته چې کله د ټول خلک روان شي بیا مو اخر کې خپلو مالونه اوبه ورکوم. موسی پیغمبر ډېر جذبتي شولو، هغه ته ډېره غصه راغله. هغه پیړې پیړې سره د هغو مالو ته اوبه ورکړي، ورته ویلو څو تاسو کور ته لاړې شو. کله چې دغه کور ته راغللې دغه د حضرت شعیب علیه السلام دوې لوڼې وې. نو هغه شعیب پیغمبر د ورته د ما ګرانو بچیو نن خو کور ته ډېرې زر راغللو. هغه د ورته بابا جان نن داسې یو غیرتي جوان میلاو شوی و چې هغه د مو مالو ته ټول نه پیله اوبه ورکړي، مو ته ویلو څو کور ته لاړې شو. شعیب پیغمبر د خپل لوڼو ته د ما ګرانو بچیو لاړې شو، هغه جوان له کور ته راول. یې څه کله هغه ورپسې راغللې موسی پیغمبر ته یې څه مو بابا ته کور ته غوښتې. موسی پیغمبر ورسره روان شولو. کله چې هغه روان شولو هغه وړکي مخ ته روانې دي، موسی پیغمبر ورپسې روان شولو. موسی پیغمبر د ورته او جلکیو دا د ما غیرت کې نه راځي، دا د ما سترګو حیا کې نه راځي، دا د ما بدن کې نه راځي چې چېرې ما نه نامحرمې مخکې روانې وي او د ما سترګې چې کومې دي د هغو پردې باندې پرېوځي. دې وجې نه هغو ته دي تاسو ما پسې پسې راڅو، ورسته ورسته راڅو. لیار ما ته اشارې څخه یو چې زه دې سیټ ته تاو شم. دې وجې نه کله چې دغه شعیب علیه السلام کور ته راورسېدو نو شعیب علیه السلام بیا د خپلو لوڼو کې د یوې لور واده هم حضرت موسی علیه السلام سره وکړلو. پروردګار عالم دې حیا په بدلې کې، دې صفت په بدلې کې حضرت موسی پیغمبر ته بیا یو غټ مقام ورکړي چې فرعون سره مقابلې دپاره تیاري، فرعون سره بیا مقابله کوي. همدې دپاره دې وجې نه دوره دا مقام حضرت موسی علیه السلام ته پروردګار عالم ورکړ چې هغه سترګو کې حیا موجوده. بس دوستان عزیز، ما ته هم پکار دی چې خپلو سترګې
ځنې شیونو نه وساتو خپل سترګې هر چې ته مه غړو خپلو سترګو که مو چېرې امام دپاره تیاري کوو که مو چېرې امام دپاره خپل بدن کې تبدیلي راوستون وي ټول نه اول ما ته پکار دی چې خپلو سترګو کې حیا راولو بس دوستان عزیز پروردگار عالم د موږ ته دې خبرو باندې عمل کونې توفیق عنایت کړي وصلی الله علی محمد و آل محمد وعجل فرج